السلام علیکم، امید لرم چې ټول بخښه او جوړو. دا هغه اسکول ده چې کوم ځای کې نن سبا زه ډپټی کوم. کلی نه تقریبا یوه ګھنٹه مزال کوم په موټر سایکل ډیلی رسم. نن در سره دې دا کې ولو ویډیو شیئر کوم، امید لرم چې خوښ هم شي. موخه ځای ډیر زیات خوښ ده. تقریبا یوه نیمه میاشت وشوه چې رسم، خو اوس لږ وطن شین شوی. ډېر خوند کوي نو موږ ستاسو دپاره یوه وړه غندې ویډیو جوړه کړه. دا مخامخ ته کوم کتل چې دا وړوکی غندې یو کلی او دیدي ولا وړکې رسي. دیدي موږ سره سکول کې سبا کوي.